دولسو بجو خبري ټولګي سر ټاکي د دوړ خیزام کرایو پر پیوړتیا ټینګار. امریکا تر پوځي وڅلو وروسته د افغانستان دولت او خلکو تر څنګ پاتې کېدو څخه ډاډ ورکوي. افغانستان کې پاتې کېدل ترکیه څخه د واشنگټن غوښتنه. بریتانیا هم د افغانستان امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ لپاره بیلابیلې ټاکنې په پام کې لري. پر طالبانو د حکومتي څیرې بیا ځلی نیوکه. امرالله صالح وایي طالبان له ټاکنو ویره لري. بشپړو خبرونو ته له ما خطره صفه سره تم شئ. امریکا وایي آن افغانستان څخه د ځواکونو تر وتلو وروسته به هم د افغانستان دولت او خلکو تر څنګ پاتې شي. د امریکا د ملي امنیت سلاکار جیک سالیوان د افغانستان د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب سره د ټلیفوني اړیکې په اترس کې د دوړخیز همکاریو پر پیاوړتیا ټینګار کړی او د دواړو هیوادونو نږدې سلامشورې په اړه یې ژمنه ورکړې ده. سپینې ماڼۍ د یوې خبر پانی پاتراس کې ویلي چې سالوان د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو او خلکو لپاره د متحده ایالاتو مرستندوی خبرونو په اړه مهم تر ډاډ ورکړی دی. ورته مهال د ناټو لوی منشي او ځل بیا له افغانستان څخه د دغه تړون پر دوامدار ملاتړ ټینګار کړی دی. یان سټولټنبرګ د پرتګال لومړي وزیر سره د یوې ګډې خبرونې ناستې پر مهال ویلي چې د دغه سازمان ځواکونه له امریکا سره په همغږۍ کې له افغانستان څخه بهر کیږي او ناټو د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه خپل دوامدار ملاتړ ته دوام ورکوي. ټاکل شوې ده چې د ځواکونو له وتلو وروسته سلګونه امریکایي ځواکونه د طالبانو لاسته د کابل سقوط مخنیوي لپاره په افغانستان کې پاتې شي. یوې برټانیایي ورځ پاڼې رپورټ ورکړی چې واشنگټن له ترکیې غوښتي څو خپل ځواکونه د کابل هوایي ډګر ساتنې لپاره په افغانستان کې وساتي. دغې رسنۍ د یاد هېواد د سرچینو په حواله رپورټ وي چې ټاکل شوې د امریکا شپږ سوه نور سرتیري په افغانستان کې د خپل سفارت امنیت ټینګښت لپاره دغه هېواد ته واستوي. دا په داسې حال کې ده چې د برېټانیا دفاع وزیر د دې هېواد پارلمان ته ویلي دي چې د افغانستان امنیتي ځواکونو څخه د ملاتړ لپاره په کور دننه او بهر بیلابیلې ټاکنې په پام کې لري. دغې برېټانیایي رسنۍ د یاد هېواد امنیتي سرچینو په حواله رپورټ ورکړی چې ترکي سرتیري مسلمان دي او له دې امله به طالبان نور ادعا ونه کړي چې کافران په دغه هېواد کې شتون لري. خو ترکي سرچینو ویلي دي چې دغه هېواد په یوازې توګه د کابل هوایي ډګر د امنیت ټینګښت وس نه لري. د دې سربیره چې ټینګار یې کړی که چیرې امریکا له ترکیې وغواړي چې خپل ځواکونه په افغانستان کې وساتي ترکیه به یې ومني. وس هم پر دغه مواردو سیاسي شنونکي صلاح الدین سعیدی سره لنډه مرکه لرمه چې همدا اوس مهال لندن څخه راسره پر لیکه دی. مننه ښاغلی سعیدی چې وخت مو راکړی. د افغانستان امنیتي ځواکونو څخه د امریکا او ناټو ملاتړ په تړاو ستاسو لیدلوری څه دی چې آیا د دغو ځواکونو پاتې کیدل به تر پوځي وطنې وروسته د افغانستان نسکورېدو او کلابندېدو بسم الله الرحمن الرحیم. من درنې خور او سلامونه درنو لیدونکو ته وړاندې کوم. د افغانستان معزله تنا په نظامی اړخ او په شپږ سوه زرو سربازانو کې لیدل او د دې حل لټول دا د حل اساسي لار نه ده. دې مسلې ته باید هر اړخیز تباس ونیول شي، هر اړخیز اقدامات وشي. د افغانستان مسالې ته د ترحم په سترګه کتل نه دي پکار. د معزل اصلي پرابلم، د مشکل اصلي پرابلم په نورو شایونو کې دی او په نورو کې دی، نسبت دی چې دلته تنا یوازې نظامي اړخ ته لازمه پاملرنه کیږي. د مرکز اصلي، د مشکل اصلي مرکز زمونږ پام سایګانو کې دی. هغه دي چې
ترور او دهشت تمویل ویرالیږي، هلته باید د دې مشکل اساسي چاره وشي. تشکر. ښاغلی سیدی، اوس د امریکا او ناټو ځواکونو تر وتلو وروسته آیا د سیمې او نړۍ هیوادونه د افغانستان ستونزې هوارېده او سولې بهیر ته کومه طرحه او خپرونه هم لري؟ له هغو څنګه چې تاسو یادونه وکړه پر ګاونډیو هیوادونو فشار، متاسفانه داسې ښکاري هغه چې د پردې شاته څه تیریږي د هغه نه موږ خبر ناستو. د تحلیلي په اصطلاح ارزونې پر بنیاد باندې داسې ښکاري چې نړیواله ټولنه او امریکا تر دې حده منډه کوي چې پاکستان ته ورځي او هغلته د ترور او د دهشت ختمولو خبر مطرح کیږي. پاکستان همغسې چې تیر هوښیار و اوس هم هوښیار دی، هغه وایي چې دا تروریستي ډلې به د ستاسو د اهدافو دپاره په سیمه کې وکارول شي، دا تروریستي ډلې زموږ په لاس کې دي او دا تروریستي ډلې به وکړی شي د ستاسو اهداف او منافع په سیمه کې د ایران سره، د چین سره، د روسیې سره او یو سلسله نور مسایل ورته مطرح کوي او د پخوا په شان یې دوکه ورکړې. دا دوکه ادامه لري تر هغه وخته پورې چې دا مسله په بنیادي شکل باندې حل نشي د پاکستان سره. په افغانستان کې په شپږ سوو په زرو عسکرو باندې وضع تغیرول، وضع کنټرولول، د تراژدۍ مخه نیول، دا د حل اساسي لاره نه ده. هغه سیاسي مصالحه چې دلته شروع شوې ده د افغانستان د خلکو په ځای په دوها او په قطر او په یو سلسله عالي غیر مشروع شوراګانو کې تصمیم نیول کیږي، دا د حل لاره نه ده. دلته اختراعاتو ته ضرورت نشته، دلته تجربه شو لارو ته، بشری تجربه شو لارو ته مراجعه کول پکار دي. په اصطلاح لنډ حرکات، مقطعي حرکات د حل مشکل نشي کېدلی. دلته یو سلسله بنیادی مسائل د سیاسي مسالحې په چوکاټ کې، د نظامی مسائلو په چوکاټ کې او د ترور او د دهشت د مرکز او د بنیاد د ختمولو په ارتباط باندې شته دي چې د افغانستان د خلکو او د نړۍ ته د خطر، د تروریزم د خطر په اصطلاح هغه عوامل اوږده کړي دي او دا زه دې ته خوشبینه نه یم. شکر. وس دغه بستر څنګه غوړېدای شي؟ هغه څه چې د ولسمشرۍ مړۍ لومړی مرسیال صالح خوست خپل سفر کې څرګندونو کې یو ځل بیا پر طالبانو غږ وکړ او ان تر دې چې به ویل چې د ټاکنو لارې دوی دې ته چمتو دي چې واک خوشي کړي په یو ډول، خو دې خواته بیا تر سیاسي هوکړې مخکې د طالبانو درې اساسي غوښتنې تورنوم لر څخه د مشرتابه نمونه لري کېدل، د پاتې زندانیانو خوشی کېدل او تر څنګ د بارنۍ ځواکونو وتل دي چې فکر کوي آیا دا به د حکومت لخوا ومنل شي؟ زه په کلکه په دې باور یم چې دا شرطونه هسې د وخت تېرولو دپاره دي، د امتیاز اخیستلو دپاره دي. په بنیادي مسائلو کې چې تر هغه وخته پورې توافق ونه شي دا شرطونه چیرته نشی رسیدلی. بنیادی مسئله چیرته ده؟ د طالب چارواکی، پاکستانی چارواکی او سیمه په د توافق نه ده رسیدلی چې نوی حاکمیت به څنګه جوړیږي. پاکستان طالبان په یو شی باور لري، هغه دا دی چې یا یې را تسلیم کوي یا یې موږ په زور اخلو. نړیواله ټولنه په دې مورد کې سره د دې چې په دې خبره باندې پیږي ځان غولی او په دې مورد کې متناسب اقدامات نه کوي. تر هغه وخته پورې چې موږ دغه بنیادی سوال نوی حل کړی دا شرطونه د معزل د حل لاره نه ده. هسې ورځ تېرونه ده او د افغانستان د خلکو د تراژدۍ د اوږدېدې سبب ګرځي، هغه تراژدۍ چې نړۍ به پاکې هم آرامه پاتې نشي. وس دا چې تاسو یادونه وکړه چې طالبان ګواکې وایي چې یا یې په زور اخلو یا یې هم راته وسپاری،
په دغه وروستیو کې خبرو لپاره بیلابیل خنډونه هم رامنځته شول او کړکیچ سره خبرې مخامخ شوې. اوس بیا تازه درې مخکې شرطونه وړاندې کړي استانبول یا ترکیه ناسته کې ګډون لپاره چې ښایي تاسو به هم اوریدلې وي چې د اعلامیې خپرولو په پای کې او یا هم په ټیټه کچه ګډونه او دغه غوښتنې څه فکر کوئ؟ دا په یو ډول پلمې جوړول دي که نه فشار راوستل دي چې پر د سیمې او نړۍ پر ودونو په یو ډول فشار راوړي چې ګواکې د خبرو دغه ګدای وس د دوی په لاس دی او ټول واک دوی لري که وغواړي او وینه غواړي هغه څه به کیږي. دلته څو خبرې دي. د یوې خوا ټول واک منګه لرو طالب په هیڅ ویل کیږي، اما دغه انفجار هغه انفجار دغه ورور وژنه هغه ورور وژنه منګه نه د کړه نورې کوي. یا ټول واک لرم او یا یې نه لرم. کلرم دا انفجارات څوکي دا انسان وژنه څوکي، کنه لرم بیا ټول واک خستل کوم مشروعیت لري. دلته بیا هم بنیادی سوال مطرح کیږي چې تر اوسه پورې نړیوال ټولنې خپل مسؤلیت نه دی ادا کړی او خپل موازیو کې متزلزله ده هغه کوي چې خپله ګټه پکې ویني. دلته د طالبانو د خوانه هم ډیر ځلې داسې مسائل مطرح کیږي چې د کې زمنګا ګټه شته که نشته. دا چې پاکستانی امریکایي اډې په پاکستان کې جوړیږي، د طالب یو سلسله مقامات وویلې چې د کې به د طالبانو ګټه وي که نه وي. زه تعجب کوم چې د طالبانو د ګټې په ځای د مسلمان د مجاهد په توګه ولې نه وایي چې د کې د اسلام د اصول سره موافق کار دی که نه دی. دلته وایي چې د طالبانو په ګټه به وي او که به نه وي. یا یو سلسله نور مبدئي مسائل دي چې په تعصب سره هغه څوک چې د واګې د کار مسؤلیت په غاړه لري په داسې شیانو باندې مصروف دي چې هغه د حل اساسي لاره نه ده. بیا هم تاکید کوم دا چې په افغانستان کې سیاسي بندیان یو نفر هم وجود لري دا درسته خبر نه ده. دا چې یو سلسله مسائل باندې مقدماتي توافق وشي دا درسته خبر ده. دا چې په قطر کې یا په دوحه کې یا په د قطر یا دوحه یا په استانبول کې یا د شورای عالی د په اصطلاح دولتي له خوانه چې جوړیږي د افغانستان په سرنوشت باندې تصمیم ونیول شي دا مشروع کار نه دی. بنیادی خبره دا ده چې په دې ناستو ولاړو کې په قطر کې په استانبول کې په ماسکو کې یا په هر ځای کې چې سره راټولېږي په ده باندې توافق وکړي چې څنګه دا ملت تصمیم نیونکی اوسي. دا چې طالبان وایي درې ورځې چې ناسته یي دا ورځ تېرونه ده، معنا یې دا ده چې موږ مذاکره نه کوو، یا یې را تسلیم که یا یې درنه نیسم. شکر له شتونه مننه. کور ودان خوست ولایت ته د ولسمشر لومړی مرستیال د یوې غونډې په اترس کې د خوست والو غوښتنو ته په پام سره دغه ولایت کې د ځینو نویو پروژو د پلي کولو تر څنګ وویل چې په نږدې ورځو کې به د غلام خان بندر هر ډول سوداګریزو توکو پر مخ پرانیستل شي. بلخوا امرالله صالح پر طالبانو غږ وکړ چې د سولې راوستو په اړه دې خبرو ته غاړه کیږدي تر څو روانه جګړه چې د پردیو لخوا یې ملاتړ کیږي پای ته ورسیږي. پرته له دې افغان ځواکونه کولی شي چې د خپلې خاورې په میړانه دفاع وکړي. حکومت د سولې بهیر کې هر ډول قرباني ورکولو لپاره چمتو دی. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح خوست ولایت ته خپل سفر کې وایي حکومت د سولې ته چمتو شوی څو ولسمشر قانوني دوره لنډ دا او ژر مهاله ټاکنې ترسره کړي. صالح ټینګار لري چې د سولې په دولت کې نه باید د اساسي قانون هیڅ مورد نقض شي. نوموړی وایي هغه حکومت چې د سولې دولت څخه وروسته رامنځته کیږي د ټاکنو او د خلکو رایو پر بنسټ به وي. دغه راز د ولسمشر لومړی مرستیال وایي طالبان له ټاکنو ویره لري او له دې امله ټاکنې نه مني. په دې ورځو کې د هر سټیج څخه د سولې اوازې او زمزمې. ولسمشر لومړی مرستیال خوست ولایت سفر کړی پر طالبانو باندې ځینې خبرې کړې دي. خوستوالو د ولسمشر لومړی مرستیال نه غوښتنه کړې چې په دې ولایت کې پر بنسټیزو پروژو کار وکړي تر څو ولسونه او دولت ترنه اقتصادي ګټه پورته کړي. افغانستان کې څومره مسافرین چې خوست ولایت په متحده عربي اماراتو کې خلیج ته ورو عرب
په اروپا امریکا استرالیا کې لري بل هیڅ ولایت کې افغانستان نه لري. خو دې پوره د ولسمشر او د دولسو ټیم چې څنګه دې خوشاله راواده کړي د په عمل کې په بیا کړی دی. دولسمشر لومړی مرستیال امر الله صالح د خوستوالو غوښتنو ته په کتو په دې ولایت کې د ځینو نویو پروژو د ژمنې کولو ترڅنګ وایي چې په نږدې ورځو کې به د غلام خان بندر د هر ډول سوداګریزو توکو پر مخ باندې خلاص کړي. د ښوونکو 1500 نوي بستونه او د ځوانانو نوې ګمارۍ به هم ترسره شي. پاسوپان خلاص شي او ترانزیت پایلز خپل د سوایات پټاره خستو 1500 بستونه په مار زیاتوم 2009 نه ایستل. امر الله صالح پر وسلوالو طالبانو هم غږ کړی چې د سولې راوستلو په اړه د خبرو ته غاړه کیږي تر څو روانه جګړه چې د پردیو لخوا څخه ملاتړ کیږي پای ته ورسیږي. افغان ځواکونه هم کولای شي د خپلې خاورې څخه په میړانه دفاع وکړي. دی وایي حکومت سولې لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتو دی، حتی چمتو دی چې د وخت نه وړاندې ټاکنې ترسره کړي. خو طالبان د ټاکنو ترسرونې ویره لري، پوهیږي چې په ټاکنو کې نه بریالی کیږي. افغانستان په پیړیو پیړیو حتی چې زه وغواړم سم مبالغه وکړم زرهاو کالو دپاره موږ یو ډېر ملي خواږه اساسي دود لرو چې لویه جرګه خوست ولایت ته د ولسمشر د لومړي مرستیال په لاس مهال کې سفر کیږي چې خوستیان په ملي او لویو سترو مسایلو کې د نشتون له امله نیوکه کوي. همدارنګه په دې سفر کې خوستوالو د ولسمشر هغه ژمنې چې کلونه وړاندې ورته کړې وې بیا هم تازه شوې. د قیصر بازار کې د طالبانو له لورې د افغان توغېدو په پایله کې وو ملکیانو ژوند بایللی او نه نورې ژوبلې لیدلې. د 279 شاهین قلو اردو خبر پاڼه کې راغلي چې طالبانو تیره ورځ د فاریاب ولایت قیصر ولسوالۍ امنیه قمندانۍ په نښه کولو په موخه څو هوان مرمۍ توغوي چې د قیصر پر بازار لګیږي او په ترس کې وو ملکیانو ژوند بایللی او نه نورې ژوبلې لیدلې. د دغې سر خبري سره بیره یو شمېر ټایوالو ته هم زیان رامنځته شوی. هرسافگانهای طالب باز هم به سلسله جنایت های قبلیشان یک جنایت نابخشودنی دیگر روز گذشته در ولسوالی قیصر ولایت فاریاب مرتکب شدند و بر اثر چندین هاوانی که هرسافگانهای طالب به منظور هدف قرار دادن قمندانی امنیه پرتاب کردند و متاسفانه هاوانها بالای خانه های مسکونی و بازار ولسوالی قیصر ثابت نمودند که از اثر اون 7 تن از هموطنان بیگناه ما به شهادت رسیدن و 9 نفر دیگه هم زخمی شدن. د تخار ولایت چاه آب ولسوالۍ کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. د تخار امنیه قمندانۍ بیان وایي طالبانو چې درې ورځې مخکې د تخار ولایت چاه آب ولسوالۍ پر څو کلیو په لپسې بریدونه پیل کړي وو. د ګډو امنیتي ځواکونو او هوایي ځواکونو ملاتړ او مرستې سره د دغې ډلې ته درنه مرګ ژوبله اوښتنې سربیره دغه ډله مد سره مخامخ شوې. نوموړی زیاتوي چې دغو نښتو کې څه باندې 1.5 طالبان ویل شوی او شل نوري جوبلی دلی دی. ګډ امنیتي ځواکونه وسمال د سیمو پر چړنوالي بوختي. دغو نښتو کې 15 امنیتي ځواکونه وسلوال پاڅونوال برسیرن ژوبل شوي دي. طالبانو تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي. تیر روز قبل بالای ولسوالی چیاب بخصوص اطراف شهر و قریه‌جات عملات و تحرکات خود آغاز کرده بودند که خوشبختانه تمام تحرکات از این گروه از سوی نیروهای مشترک امنیتی و دفاعی با حمایت قوای هوایی دفع گردید. جلال آباد ښار کې د کامې پر ولسوال ماین چاودنه شوې ده. نن سهار کب 8 بجې د جلال آباد ښار اتمیناهي اړوند امان په سیمه کې د کامې ولسوال شریف الله فضلي پر موټر د چسپکې ماین چاودنه رامنځته شوې ده. د ننګرهار والی ویان د توله خوږیاڼۍ وایي چې د کامې ولسوال شریف الله فضلي چې دندې ته روان و په موټر یې چسپکې ماین چاودنه رامنځته شوې چې نوموړی یو ساتون که یو ملکی وګړی ژوبلی دالی دی.
خپل دو تنو محافظینو سره د وظیفې خپل روانو چې د نامعلومو کسانو لخوا په دې موټر کې چسپکی منځه په ځای شوې او چې دې چاودنه کړې ده. متاسفانه ولسوال هم پکې زخمي دی او دوه تنه نور سرتېري هم د دې زخمیان دي. پینټاګون په پام کې لري د افغانستان زرګونه وګړو چې وروسته دوه لسیزو کې افغانستان کې د غیبات سره کار کړی احتمالي وتلو خپرونې جوړولو بهیر ګړندی کړی. د سی این این خبري شبکې د امریکا حکومت چارواکو په حواله رپورټ هوي چې تر اوسه سپینې ماڼۍ په رسمي توګه پینټاګون ته کوم امر نه دی ورکړی. امریکا د کانګرس او یو شمېر نورو ډلو تر کلک فشار لاندې شتون لري. څو افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د وتلو بهیر پای ته رسېدو څخه مخکې پینټاګون د په پام کې لري د افغانستان زرګونه وګړو چې وروستۍ دوو لسیزو کې افغانستان کې د غیبات سره کار کړی احتمالي وتلو خپرونې جوړولو بهیر ګړندی کړی. له دې سره د هند بهرنیو چارو وزیر وایي چې افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته نه باید د تیرو دوو لسیزو لاسته راوړنې له لاسه ووځي. د هند بهرنیو چارو وزیر اس جی شانکر د امریکا ملي امنیت پخوانی سلاکار مک ماستر سره خبرو کې ویلي چې دغه لاسته راوړنې باید خوندي شي. هلمند کې کابو وسوه طالبان لوتاله تیروتونۍ و رئیس مرګ ژوبله وغوښتېده او یو شمېر سیمې یې له ولکې څخه بهر کړی شوي دي. نورحال په رپورټ کې جګړه دومره شدیده ده چې هر ورځ ملکي وګړي د جګړې ښکېلو غاړو له لورې په نښه کېږي او ژوبل سوي روغتونونو ته راوړل کېږي. د هلمند ولایت اوسیدونکي وایي چې له تیرو څو اونیو راهیسې چې افغان ځواکونو کوم عملیات پیل کړي سیمې لا تر اوسه بشپړه افغان ځواکونو نه ده نیولې او طالبان پکې خپل فعالیت ته ادامه ورکوي. دا جنګ یې ټکانې بلد اخره ګیري بیا د سره اخره بیا ډېر ګیري شو نو دغه ډېر نوی خلک چې دي معنی ډېر سختې کوي چې زموږ درمندان پراتي دي د سټیم پراتي دي ماښام زموږ په مونږ کباندي جنګو په درمندانو کې مګولې مچتې دي د دولت څخه موږ دغه دغه لرو چې وروره ته دغون دغه را سره وکي چې دغه درمندانو دا دغه بیا ستاسو کار دی ارته چې تاسو سره کوي دا موږ عوام مو دربدره کړو. د 215 میوند قول اردو چارواکي وایي چې وسلوال طالبانو باندې هوایی بریدونه ترسره کړي او د دې بریدونو په پایله کې شاوخوا 200 طالب جنگیالي په مخامخ بریدونو او هوایی ځواک په مرسته وژلي او 200 نور یې ژوبل کړي دي. د چارواکي وایي چې یو شمېر سیمې بیرته نیولې او افغان ځواکونو د سیمې د تصفیه په حال کې دي. د مې د اول څخه راوروسته بیا تر اوسه پورې چې تقریبا تر درو هفتو ډېر وخت کېږي، نږدې یوه میاشت کېږي، طالبان تقریبا 200 کوچنۍ او غټې حملې یوازې د هلمند په ولایت کې ترسره کړله چې ډېر غټ تمرکز یې پر لشکرګاه باندې و. د هغه په مقابل کې موږ نه تعرض ورباندې وکړله چې د دې دغه 900 حملې ټوله شنډ سوله او تقریبا د طالبانو 200 نفره یوازې مړه شوي دي چې په هغه کې 1.5 نفره سر ګروپونه دي. د وسلوال طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد د افغان دولت دغه ادعاوې ردوي. بل لوري ته مدني فعالان وایي لا اوس هم د دې ولایت په درېمې، څلورمې او لسمې امنیتي حوزې کې طالبان واک لري او هر ورځ پر افغان امنیتي ځواکونو بریدونه کوي. په دې وروستیو کې کوم عملیات چې پیل شوي دي، عملیات تر اوسه نه دي پیل شوي. طالبان په درېمه امنیتي حوزه کې اوس هم قرار لري او خلق ډیر په تشویش کې دي. دا د هلمند ولایت د بولان درېمې امنیتي حوزې هغه سیمه ده چې د مای پر 22مه وسلوال طالبان پر بریدونه وکړل او دا سیمه ونیولې. له دغو سیمو اکثریت کورنۍ تللې دي مرکز لشکرګاه ښار کې اوسېږي. دا کورنۍ چې تاسو ویني ټول خالي دي. دلته افغان امنیتي ځواکونه له وسلوال طالبان سره سنگر په سنگر جګړه کوي. په داسې حال کې چې افغان امنیتي ځواکونه وایي تصفیوي عملیات یې پیل کړي، خو د دغو تصفیوي عملیاتو د پیلېدو سره سم لا اوس هم ډېری کورنۍ خپلو سیمو ته نه دي ستانه سوي. ویل کېږي دلته ځمکني ماینونه هغه څه دي چې د خلکو پر وړاندې یو لوی ګواښ بلل سوی، خو د دغو سیمو د نیولو لپاره لا اوس هم وخت ته اړتیا سته. وګورو چې دغه سیمې تر کومه حده پورې افغان امنیتي ځواکونه کله نیسي او تر خپلې ولکې لاندې راولي. صفت الله زاهدي، یو تلویزیون، هلمند.
د پاکستان برنایو چارو وزیر و اسلام آباد په افغانستان کې د نوې ملسی تکرار لامل اندېښمندای خوټینګر لري چې نغوړې د غیبات په خوره کې د امریکا پوځي اډه ووسی. بلخوا طالبانو د افغانستان ګاونډي هیوادونو څخه وغوښتل چې په خپل خوره کې د امریکا اډو جوړېدو ته اجازه ورنکړي. ورته مال شاه محمود قریشي د اروپایي ټولنې یو شمېر قانون جوړونکو سره په خبرو کې ټینګار کړی چې اروپایي ټولنه او پاکستان په افغانستان کې د سولې ټینګښت کې ګډې ګټې لري. د سپتمبر 11 نیټې نږدې کېدو سره سم واشنګټن د افغانستان ګاونډیو په خوره کې د پوځي اډو د جوړېدو په لټه کې دی. داسې ښکاري چې پاکستان د واشنګټن دغې مهمې او جنجالي پریکړې لپاره یو له ټاکنو څخه دی. هغه پریکړه چې اوس د پاکستان سخت غبرګون راپارولی دی. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي دلته د دغه هیواد سنا جرګې کې د دې هیواد په خاوره کې د امریکا هر ډول پوځي اډې جوړېدو په اړه د اسلام آباد مخالفت اعلانوي. نه یوازې دا چې پاکستان نه غواړي د امریکا پوځي اډې په خاوره کې واوسي، بلکې حتی پاکستان کې دننه د امریکا بې پیلوټه الوتکو د برید ترسره کولو ته به هم اجازه ورنکړي. زموږ اندېښنه دا ده چې افغانستان یو ځل بیا نویمې لسیزې وضعیت ته ستون شي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر له یوې جاپانۍ رسنۍ سره په خبرو کې له امریکا څخه نیوکه کړې چې دغه هیواد تل په افغانستان کې د جګړې له امله پاکستان سره مشارکت لري. قریشي خبرداری ورکړی که چیرې واشنګټن په خپله کړنداره کې بدلون رانولي، نور زبر ځواکونه له یادې ډلې چین به په پاکستان کې د واشنګټن تش ځایګۍ ډک کړي. قریشي د اروپایي ټولنې د پارلمان بهرنۍ اړیکو یو شمېر غړو سره په خبرو کې په افغانستان کې د تېرو دوو لسیزو لاسته راوړنو ساتلو باندې ټینګار کړی دی. قریشي دغه راز ټینګار کړی چې پاکستان او اروپایي ټولنه په افغانستان کې د سولې او ثبات ټینګښت په برخه کې ګډې ګټې لري. د پاکستان پوځ جګپوړو چارواکو هم د یوې ناستې پر مهال د دواړو هیوادونو ترمنځ پوله کې د کنټرول څرنګوالي په اړه خپلې اندېښنې اعلان کړي دي. د پاکستان لوی درستیز وای اسلام آباد په دې برخه کې اغیزمن ګامونه پورته کړي او افغانستان د هم ورته ګامونه پورته کړي. پاکستان د پولې مدیریت او کنټرول په اړه اغیزمن ګامونه پورته کړي دي. له افغانستان نه هم زموږ تمه دا ده چې د سولې هیڅ ویجاړونکي ته تشه فضا برابره نه کړي. باورونه دا دي چې د پاکستان د بهرني سیاست ځانګړې توګه د افغانستان په اړه د دې هیواد د پوځ په لاس کې ده، نه د سیاستوالو. منابع قدرت در پاکستان نظامیان، دولت ملکی پاکستان و گروه های اسلامگرا است. اما قدر معلوم گروه های نظامی در سیاست خارجی پاکستان تاثیرگذاری بیشتر دارد. له دې سره طالبانو د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د افغانستان ګاونډیو هیوادونو څخه غوښتي چې هیڅ بهرني هیواد ته اجازه ورنه کړي چې په خاوره کې پوځي اډه جوړه کړي. امریکا کې د لیک دوره لیک برخې به کارکوونکي خپل اته تنه همکاران د ډزو پر مټ وژلي او خپله هم وژل شوی دی. د دغې پیښې په پایله کې د قربانیانو کورنیو لسګونه غړي د سانتا کلارا ملاتړیز بنسټ کې سره راټول شوي. د تیرې ورځې سهار مهال یوه وسلول نارینه د سانتا کلارا سیمه کې د ښاري بسونو او کتار انګړ کې د ریلی سرنخوزه شبکې کارکوونکو سهارنۍ ناستې ترسروي پر مهال پر خپلو همکارانو اور بل کړ. د خبري ټولګې پای او یو اکثر ملاتم پاتې کې دا نړۍ مننه.